السلام علیکم ویلکم ٹو سے دی مشاو پیشی یوٹیوب چینل تاریخ 9 دسمبر 2022 پرائیڈ ایرز دا ٹیم دے تقریبا 2 بجے مشبشین سلیمان خان سره پیغامت خان محله نماور خلا غی دی نیکو پروگرام دل کی مجر غلیو کی سر خان او بھائی کور سره بار وی لوڑو تو سب کی ریکارڈنگ کو ویڈیو س لائک یوٹیوب چینل سبسکرائب کی او شیئر س کی مشیرون رولو بس ٹیم کم دی نیکو تو اتنا خاصا پروگرام دے سو باغل تو مجری تو مدرحونو باروندي منګه بارور سي دي او څنګه شي مې سويلو دی او زه څو راځي دا خو لا يې بچي او ګراول دښمه ما تاسو مشه ها مبارک شي يا سګي زه سيما شي يو شي چاز وي سيد الرحمن يتور خزمي كوا ماتي سيد الرحمن زي ها ها بنجابياني خرسوا ماتي دي رون موشني ها سينغ السلام عليكم وعليكم السلام هادي هادي ماشي روبر سيدي او بالکل هادي بس انا بس انا نوت بوجي ټولو مبارک دي ټولو دې ودو مبارک شي امید دې مبارک شي خپل کوله مبارک دي ټولو مبارک دي او بس ټولو دې مبارک شي کوم ټول دې علاقه جوړ تاسو دې مبارک تاسو خپل ولې امید دې مبارک شي ټول مسلمانانو دې مبارک شي دا څه خوشحالي دي خدای پاره شه تاسو ستاسو باندې کې ودو مبارک دي او ته په ناکه نه جوړ کړو بس داسې شي لکه ابو یلکه دشي شوګر موږ ورګر کړیو نو ډېر پکې داسې ګارډ ور شوګر نه لکه ارسنه مورې خو ټوکړي نو بیا به شي شي وی خی اخلاق ساته سړی نه جوړ شي خه بد اخلاق ساته سړی نه جوړ شي سه نه اتباره خته خاصه کاکا زوی چې نه نه کو ته پری نه دی دوره پیر خه په غریبه کې به جانان څنګه خپل کم چې په سود لوبه خرڅی کې دړې وړه ډیر خلک شو نو پس دې نه اتی شي کنه او نو ټول تا وګوره کی ور کوم ځه او ټول مسلمان خی اخلاق ساته سړی نه جوړ شي خه بد اخلاق ساته سړی نه جوړ شي سه نه اتباره خته خاصه کاکا زوی چې نه نه کور ته پری نه دی دوره او غریبه کې به جانان څنګه خپل کم چې په سلو په خرچی کې دړې وړه زبردست او چې په غم او په خادې دی په کار نشي اسې سبو کې کور نشي اته زبردست نه شیل پزل کمی نه غلې کینا پاټه کې ځان ته والا چرته خره او چاته بسو او چاته بخخ کاری ما ته په شان اسی لیوخ کاری او وی چی دسی خزمه کو چې تور استاد سپین کی دسی خزمه کو چې تور استاد سپین کی بیا په پریشان وي تنه جوړ بسې دمین کی او دسی خزاو کو چې په دین اسلام کې ډکوي دسی خزمه کو چې خاص لکه چنده خوي نو بیا په سبیا وي په تا جوړ بم مخبخین کی او داسې خزمه کو چې تور استاد سپین کی دسی خزاو کو چې واپس تیر زلمیا کی او داسې خزمه کو چې جوړ دنه نو ولیا کی نو بیا په ډیر خپشي نو خوراک پته غنای کی او دا سی خزمه کوي چې ټول نو دا پر دا لري په خاله ټول ته مبارک شه ټول ټول تاسو ته مبارک شه تاسو ته مبارک شه او تاسو ټول ته مبارک شه او ټول د الله خوشحال کی او ټول د خدای په خدای خوشحالي راو دي امين ټول د خدای مسافر ته ټول تاسو السلام علیکم وعلیکم السلام ټول مسافر د الله خوشحال کی امين دې په خیر وعلیکم السلام السلام علیکم څنګه راغلی او دا مسافر شي دې څو دې دې په خاله دې خیرته ټول چینل سنمو سید احمد شاہ السلام علیکم سید احمد شاہ چینل ویلکم ډیر امیر بونی چې تاسو مشتکی متی او فیصل او تاسو موږ په دې فشې کې شومیر شي الله دې تاسو دې اجر دې او نن دې مو دې فریا غره نیکو دې سلیمان دې حمید دې دې موږ ټول میلمانه د خپل انګلند نه سوت نیوزیلند نه راغلی دې ډیره خوشاله رزدا او نن نیکو دې او سبوته ولی میرو ته دا ودي تاسو په کور باندې وده ده ملي میرو ته اسټم ته کلی کیدا کلی کیدا دلته کیدا نه دریو بجو نه بعد او دې کور پر سبوتا ډولې دا او ان شاء الله ته ټول کتون کو تامین تر په خبر ده او کتو په دې کې شو نیو دل غوړې نو روش ویلکم مو تر په السلام علیکم دې په کتو دی الک تاجو السلام علیکم مو تر صحیح ما مو تر په ټولو دا دو سالو نه بعد
بس تعلیم و نونانی نیکو ریستا خالق هم راغلی دی او بس لی بطولا چولو دا بیزی بیزی رون دلی خیر سا سر دوستی آئی کم یوب کی آمین مونشا دا دیر دون بارک شد آمین خلی رمار کسو سن بارک شد آمین آمین بس چولو کتون کو دا دیر دیر دوا سلام شبیر والا کی مویلی دی چه دی امید دی زوی چه کم دی انو نیکو دی ریاض دی روز را بس چه سو که گوره ناغا طول در دیر دیر و غاٹ غاٹ دوا و سلام بس دو پیلمون ها گوره سر پیلمون ها خواه و برکات پا کسی آئی برکات پا کرو والا بچیا برکات بسی ایو دیر بس خیر دیو آپ کیمرے تا گو ٹیم کام دے ٹیم ما سلام کہیں السلام علیکم باشو سمو زما کرے پر گلا کے مس دو سلام کو مدد پر گوم دے یمی دی زوی نکو دے کے خیر کنا بس راتے پر خیر سو کی جو دو سلام نے کہ ہر وقت بے بے کم دے لے گیا بس چور دو سلام سلام علیکم والے جی میرے بڑی خیر ہاں کنے ہاں ہاں دا سنگی رغلے خیر سا اللہ جی پخیر کو بس بیرون وہ ان شاء اللہ شیتی بیوٹیفل ویدر تھا نو بس خالق ته ما چې کورونا ډېر ما کوي بالکل ګډې ما ډېر جامې ما کوي وروشې خپل وطن د خپل کلی ته او ویرې مې یو ار ان د ورلد آی لوف یو ایمو تر په نو ټول ته ډېر ډېر دا وسلام علیکم السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام ایمو تر په ټول لیدونکو ته چې څومره دو شایبینه ویڈیو وینه نو هغه ته ټول تر دې السلام علیکم وعلیکم دې حمید دې بی سلیمان نیکو پروگرام دې دې یوز دې موسا نو راغلی کو خیر دې خدای هی بس مولانا صاحب چروشی نیکو بو تلو خیر اسې دې دور پر دې باندې کو خیر دې خدای وی نو دې یو د پروگرام دې وې پیر پر دې باندې موږ یې ترو پروگرام دې عمرې نو په سلام دې په خیر بوزي الله دې خیر سره وکړه دا به کوي ان شاء الله وای تر په ټول تر دې السلام علیکم دا به کوم څه سپیشل کړه دا عمرې کې خیر انشاء الله الله دې خیر سره وکړه ولا دې خیر وکړه خو بسنګي او ټول ته بس دا و سلام کوم وعليكم السلام دا کوي خل وتا وانا مرور جو نه او انا خوشاله نه او بل من دا غاده چې مور او دا غاده فنکشن دی نو باندې چې نیکو دې نه مور دا غلی او دې مو مو کو نو رالو او ای پر پر دې باندې مو باندې چې لې وی انشاء الله ګور چې ګور دې کلی کې خل خل دې لا دې خل دې امين مکمل فیملی تا السلام علیکم وعلیکم السلام
سلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
جوم دی او دی جواب لري دا او ګیم دا او د مدرسې لري کړی دا خپل لري کړی دا او دا تر دې په خاطر سره ودی او سمه مو تر په پیمیر غوري د دې مبارکي بعد مبارکي دا او په کوم دي زو کې څه فن څه په خمې ته په پیمیا نه مو تر په دې مبارکي او انا مبارک خیر دی ګډر بابام نو سی او بات څنګه راغلی شی او بابام خیر دی کنه موسم څنګه ته خوني خوشاله خوشاله چکر کې خوشاله موسم باندې کا ګرځوي د مری مری ته ناران کا غانټ او بلې باندې دي سفر سره چکر وایو خیر اسا خوشي او ته لګل سي دا چیرو می سي دي بالکل دا موږ ګورا نه ګور صحیح شو کا دا نه ګور دي خیر دی وعليكم السلام Thank you.
مادي کې وایي ما قلت ده تو فون بركشا تو خارجي تو دي كوان طرف تو تو الله دي مزات بركشا خاطر بوريا بركشا بركشا خاطر بوريا بركشا ان شاء الله قالا كمزور اللي تبوا انا بس تبوا تبوا ¡Gracias!
سیکن خبر داره چې دی اغینا بعد په 12 تاریخ خبر خان ما مولیدا فیملی هغه بو عمره تسی او بیا بو په 31 تاریخ یکم تاریخ جنوري جنوري کې واپس راځي نو دې یی تاسو ټول خلکو ته مې طرف نه ایدلا دا چې اخلی با خلی ګور او باخه او زه بو تاسو ته دا وکم او تاسو مو مشت دا وکم الله مو دې خوشاله کا په مخه وعلیکم السلام.
ویڈیو سے لائک کے، یوٹیوب سے سبسکرائب کے، شیئر سکے، مخم شاہ اللہ پامو.